السلام علیکم رونو څنګه چل دے جوړی تکڑا خوشحالہ خی اللہ ہم خوشحالہ و آباد ساتا تل خوشحالہ و سی زمان در تا یو رکوٹیشن پیغام او یو جلک تا دا سینجای خیو چی دا نشی صاحب دے چی سینجی نشتا نو دا آغی یو جلک تا خیو نورازی منگ سرو سی چرتا مزی نو پا پاکستان کی وس دا سینجای غٹ غربت دے وہ سینجی نشتر ہے وہ سینجی نے ملا بھی گی نو دا اس کا حساب کتاب دے او بل بم پری وط دا پیٹرولو پہ 162 روپے باندھے دنن نا دا پیٹرولو ریٹ داشو نو دلتا سینجی بندرا او سینجے آگا بند تھا یو جلک خیو چھے تا سینجے تا قطار نا سونا ڈیر ولاڑ دی تاسوی پخ پلو گو رہے او د دې ملک بس کیږي د افسوس خبره ده چې سینجی نشتا پیټرول ډیر دی او پیټرول ګران دی نو سینجیم نه ملاویږي نو زه تاسو ته یو د سینجی یو قطار خیم تاسو په خپل وګوره مسافرونو په پاکستان کې سمنه غربت دی سمنه سخت دی را نو اخر سوچ پکار دی الله دې رحم وکړي ډیر بور حالات کیو الله دې رحم وکړي سب کی گردی ملک بس کی گی نو وہ سینجی نشتا دا سینجی قطارون تا ستا ہم منگ سو سے چرتا مزے ازے چھتا ہو سکتا بعد امرو میراغ اداو گورا دا سینجی نا دونا ٹینشن کی رہی جی سینجی رواجی نا دونا تکلیف کی رہی یار بسکٹ ہی تو کھول سارے استا سو بسکٹ دی کھول یا یو میو کھول جو اس طرح یو دی کھول ہاں لا جی تے اللہ لے سلام جو سینجا لے راغلے اوہو یہ قطارون تو گرے نے کانو دا دے سینجا دے وجنا دا خلق نو مرګرو تاسو د سینجای هله مریدو چې سومنه قطارونه ولاړ دي او په یو یو میټر باندې سونه سونه گاڑی ولاړ دي نو تاسو هر څه اوس په تاسو باندې موږ پرېږدو چې زمونږ ملک کم سیټ ته روان دی او کم سیټ ته نه روان نو تاسو د سینجای حالات هم ولیدل تاسو ته موږ دا گاڑی وښودل چې سومنه لوی تکلیف دی پاکستان کې نو حکومت ته موږ دا ریکویسټ کوو چې دا سینجی را ته فوري طور آزاده کړي چې د خلکو ته تکلیف نه ولې چې دی کې ډیر خلاشي بیمارانی او د سینجای پیټرولو کار نه کوي پیټرول کار اکثر نه کوي سینجو کې چنې دي نو هغه د وجه نه به بیمار ډیر غټ تکلیف کی نو حکومت ته موږ سپیشلی دا ریکوست کو چې دا سینجی د پوري تور موږ ته په حال کې چې د غریب خل دي مزدوران چې زی غریبانان نو تقریبا اوس کرے بسوي کرے بم زیاتیږي دا ارس به زیاتیږي نو نوکر پیشه سړی ته هټه غټ تکلیف دی مزدورګار ته به سونه غټ تکلیف دی چې په خبر ته زی نو شپې ته او بیا ته اصل دا به څنګه ورکې نو مهرباني وکړئ چې موږ مشران چې کوم مشران دي هغه ته موږ خواس کو چې دې خبرې لا لګ رانا ورکی او دا سینجی دی راته پوري تور په حال کې الله خوشاله کا زمنګ مشران دې تل خوشاله وسی زمنګ دې خبرې لري لګ دا ورکی اللہ خوشحال رکھیں السلام علیکم